کار یو تاوت کوا واکو کیندا بیا یی چې مینا څکل نه د خپل زی غوډی پزړکه ها تکا سا مینا څکل نه د خپل زی غوډی پزړکه یا ډرا خو لا به کو غوړل ور مګینا انا نا کما کدر من له دن کی اوری دن کی خپی غم خنه بی غم پداخ پر ونا کی میګه و ام شاعرادو چې تکړه شعرونن بیا رغول دی خو پر نه لکه چې خبر مون پر چټه شوی وی که خیر تو ستا په مشاعر پایل کی د مشاعر په دغه وال سر کی میګه داس شاعر لري چې کلا ور داس بالک پر شي څه پر یونس روان سي میګ خپل داس ډیر څه وتا ویلا نه شي ځان چې داس نه وی چې پر یون لا تک ماز غایر تا په موت کوی دغه شاعر نوم دی که خیر وی چې چلای ځای وا السلام علیکم جوړی خدای نا ماشاءالله کا خیر وی کا نه دا غای منی په سر لیک ډیر کولای ورکه کا تک سیر ته تی غای الله خدای دې جوړ دل را شیر څه داس دی وای چې تم و نکړي چې د کار په ضوابطو کیږي تم و نکړي چې د کار په ضوابطو کیږي او داسې وخت دی چې هر یو کار په ضوابطو کیږي او بیا وای چې دلته پیسې دی معتبر استعداد ضعیف دی دلته پیسې دی معتبر استعداد ضعیف دی او چې واسطه لري هر کار په زور دی بریتو کی او بیا وای چې دلته ډیر شته پټه کې نه پوي غزان جوړوي دلته ډیر شته پټه کې نه پوي غزان جوړوي او غلا غداري کړي سټایل په سټایل باندې وختان جوړوي موقف یې ټیټ وي خو په نورو به مولای خرڅوي موقف یې ټوټ وي خو په نورو به مولای خرڅوي او دا خپل بې عقل صورت زر ترېنه شیطان جوړوي یوازې ځان ته وي مغرور بلته په سپکه ګوري یوازې ځان ته وي مغرور بلته په سپکه ګوري او نوې خبر چې هر انسان ورته په کرکه ګوري کورسای ناست وی ځان بادشاه بولی خو نور بیا ورته په کورسای ناست وی ځان بادشاه بولی خو نور بیا ورته او لکه کلپای لکه بوتل لکه ټمټک ګوري وای چې ځینی په کور کې رئیسانو ته کلچې جوړوي او ځینی په کور کې رئیسانو ته کلچې جوړوي او کاشوغې پرېږده بس له ځان څخه بیلچې جوړوي له داسې خلکو کرکه لري داسې کار کړي چې چله له داسې خلکو کرکه لري داسې کار کړي او چې هلته دوی ورته دغلته مورچې جوړوي یای چې یې کلی پیغله یې ودکړه تکا سا یې کلی پیغله یې ودکړه موبایل پانی ته نه به تل وی لړا مننه کما چې چلی صاحب نه ډیره مننه کوم واقعي نه صاحب کی وی وزن کې اوخ کچره داسې کارا کته نه په وشي مکشې رنګ په کینی که خیر وی ته شعر به کسي ایس که خیر وی میگی بل داسې شاعر لري چې څوک چې سره باد وی په دا وخت کې شعر لیکي ځکه چې په کمر سره ولي په داسې کې خپرایز نه ورځي دای به دیاوه تا وی دوی کراپی وانی مار ونسی یا دغه شاعر نوم دا ګل زندای سای السلام علیکم وعلیکم السلام ستړای خو ماشه جوړی خی تکړای چې ژوند ما شاء الله نن خو ډیر کولای برخه کا وزر ولګین ګاټ وای دا د سو وکول پر سر خلاص امو زرا خو شیر دا یای چې تنخوا په افغانۍ د کاروبار مو په کالدوره تنخوا په افغانۍ د کاروبار مو په کالدوره دا څرنګه افغان شولې په زور کې د کندوره اول مو دا پلمه وا چې ټیټه افغانۍ دو اول مو دا پلمه وا چې ټیټه افغانۍ دو اې شاه چاګه بدلیږي شوا په خپل ځکی کاروره مامور چې تنخوا وخلي باس ور وتښتي ساروبتا مامور چې تنخوا وخلي باس ور وتښتي ساروبتا چې زر زر ار بدالا کا ایمو ډیر ادوی سورا
De خپل وطن ریپای مو په پردای ریپای مرچا کړه د خپل وطن ریپای مو په پردای ریپای مرچا کړه اې دې نه بل نه وینې مازه کې صاحب کورا او اې تو داغه و دا راځي زلش کې سوچ وکړه په پړه تا وټه کوي Та да пе каркавиче забо вахежам спожмайта. Та да пе каркавиче забо вахежам спожмайта. По худай пода се халко пат хана кай дела зора. Дера мербани, пради ватан реваз да гулзинда ай миш по ком кше. Пради ватан реваз да гулзинда ай миш по ком кше. Е те реваз делуша шуал гамина дер бешмора. Zindabad. Aviai ce saja tu da khadai da zada da arna wadai da. Ta gasa? Saja tu da khadai da zada da arna wadai da. Mu ba mar gai puche stadi ki maya na. ویله مې شرماوي ویله مې خپه کوي نه بو د خلک به څه یي چې ناز شی دې ته کړي دي نه بو د دیار لسه کله کې به شی دې ته کړي دي خو که خیر وي وکر زیانه لارۍ په څا پرې کې څه مالی نه بو د دیار لسه کله کې هم به وانه مراد تر کړي وای بیا مې کړي شی دې خو بیا ما نه نه کوم چې تاسو مې دا وره پړی وته مننه کوم که خیر ګل زندینه ډېره مننه کوم چې ډېر ښکلی شی ووایې ځکه چې می که خیر وي په پرته په افغانستان کې که خیر وي سعودو په دغه پاکستانۍ ریپۍ وخوري خو میږ داسه نه ځنه چارواکي چې دي تنخوا به په افغانۍ د ته وخلي ولته کلتوره کړو ای توسه که خیر وي خدای د انصاب دېر کړو نه ربي میږ څه ووایې ووایې زرم شته نه که نه می خو دا زنه زنه ده خو چینار ول هغه کسان چې مرۍ مته کړې نه وي بیا مننه کوم یس کې خیر وي میږي بل داسې شاعر لري چې هغهی سباره یې سهر نه روغولی دی زومیر سولی دی په ډېرې تکلیفې په ډېرې خورۍ یې دغې شاعر نوم دی که خیر وي انذار بول زون که خیر تو بیاد یا الله خیر خدا خیر اچھا دے کرون سر والی زون که خیر تو بیاد که خیر واگر شاید ور که ما رزق بنوے تو می خاتم سی وا که کن زورا شوایم بس خدا دے دا خاص کم سر لرا ارشاد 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 شو بیایا سلام علیکم ورگو ورگو ستانی ماشای ورگو شو که دل پی که دل شیر خموز را سرا دخده دو که چه خواخ موشی ارشاد اما نه نه یای چه ار وقت باس را بوده وی یای چه خوانده کسم ار وقت باس را بوده وی یای چه خوانده کسم باس بلنجای وڑا وی یای چه خوانده مانانا خلاد شما تا ای پرتی جنگ نوز خواهند و خواله خلاد شما تا ای پرتی جنگ نوز خواهند و خواله وشا جنجال بر جلوه یا ای چه خواهند مانانا خدای بوده اون بر زیاد که او تلکی هاوی چه موخ پتاز را پتی که چاره وکم و تا لگی آوی چه موخو پو توز را باتی که چاری وکم خیش های تو نگم و تا کوی یه چه خواهنده کسی مانانا مانانا خودی ما دا عمر زیاد کنو جواندی دا وی سترگی دی سپینی دی سپین سترگی تا تنکا ده مارشا آمین خیر وکی تنکا ده مارشا کو ای Старки ди спини ди спин старки а та тан каде марша? На та хох пользам шурма ве я ече хуан дека. Де да хер ваки ца пари дере зуки ди са сад мар ва на пори ги. Гузара Да бала хабара ду. Жаба ди жахша да спира хула ди кага вакаша. Амин, гузаре уе. Ей! Жаба ти жахша да спира хлади кагава гаша
دوه مسلمان سره جنګوي چې خواندې کښ چاته وګړې هر د موچ پوزم بیا وسرته وایم چا بینو دا شیطان نه نه چا دواسره چنګای دا خدای ته ما بار مو امين خدای ته چا کوم راز ابو گاګي دا خيري خبره ده چې این در ګولا بیت پوکي جوړوي زانه حاله این در ګولا بیت پوکي جوړوي زانه خالق په د خګه خله غلطه وی یا چې خوانده کا مننه کما که خیر وی این زر ګل نه ډیره مننه کما د زنه زنه شیطانګر یل ټکی پړخی جان غونده کړ زبا خنه غوړم سخ پلا شیطان یب که کای چې په هر چا کی وی خو میک شیرون داسې دي چې اسپینه کس نه نشي نه را به توسه خدای خپل کونچ تا کوی د تا مخ شو لګی چې میګ به کم یا بیلوستار ریزکه چې یه دوه مسلمانه په مانځکه چې شیطان یې که خدای بده کونچ تا کوي بیا مننه کما ایس که خیر وی میگی بل داسه شایر لاری چه آقای منگال ای سار نای زونر سوالای دای پو دیر خورای پو تکلیپای روغالای دای دولتا که خیر وی ای دیغ شایر نون ده شرشم گل سایر خیلی خور باشه خیلی نان ده اوپرا که ولا در خواستی واقع خیریت بیاده کده خیب خیریت بیاده کده خیب خیریت نماشا لکسان ده زرمه ده تخش واسکار ده نوای کرای ده نمو چه پریگ ده خال ده ده بولی چه واش از ونی وره ترش مو چه پاتا ورتا ولگی ولی شیرونو مرا سیدما شو ای موسرا یو بایتا بخیر که به شیر ده تا دالایی کام یا ایچه نه بزرگیم نه پریون پا مونه نوستی نه بزرگم نه پریون پا مونه نوستی ده خرور میگ دیوینم ای ملت خاک ده خوالا رو بشم از شیر تا یای چې زین مشرون ډېر خشول وی چې لانجا پیدو کو که څه ورکه زین مشرون ډېر خشول وی چې لانجا پیدو کو په کلی کوم کې چې دوا پیدو کو تبه یای چې پنځه ورځې نه جان ولې دا څه وګای بریکی که څه یې تبه یای چې پنځه ورځې نه جان ولې دا څه وګای بریکی په پردی وجره کې چې کورما پیدو کو دا زینې درته کایم احساسات دې کډرون کا چې ونل ویګې کانل ویګم یا چې کلا په ور رئیس سره وایي چې زنده‌باد کلا په بول رئیس سره وایي چې زنده‌باد اه ورګه چې دا واګړه یې کلا په ور رئیس سره وایي چې زنده‌باد کلا په بول رئیس سره وایي چې زنده‌باد بس په دانم کا چیرتای وا نمبر اپی دوه یا چې الله ته بو نپلینا وکم چې ومه بخی هی کسو یې یا چې الله ته بو نپلینا وکم چې ومه بخی بیا نه اسرا کیږي چې لا غلا پی دو کو ډیر مانا ډیر مانا یار غداغ دې مړ ماګا امین دوست سارا خدای دې وړه ژوند دی لاره دې موږ ملګر امین یا چې ول سوال صاحب شیر ته یې بغي درک نه واشته یا چې ول سوال صاحب شیر ته یې بغي درک نه واشته د خوګي څخه زکه کو کا چیر دی واخه ما پایدو خدای دې ومرځي اوت کانو الا غایو ای وری شربات و تر جوړ کوي ورکی دا څه زړه به وته خورکی روی کوي الله کینا واه کینا واه کینا واه کینا واه سی پړای مر وړی دی او تر جوړا مانا ناکم یای چې لایلو ته ډرا خولې اڑا ولا ای ور بالدا لایلو ته ډرا خولې اڑا ولا ای ور بالدا لایلو ته ډرا خولې اڑا ولا ای ور بالدا ای مو اکسیرات اس راشتا که غرزا غولی دی نن از نکم ای شد شن گولنا دیرا ما نن اکم واکیان داس شای جور کرده و چاکی کتا ایک بطا ور وڑی واکا خیر وی دا زن زن بکشتا چه خیمبه اپو چاوی چه چه لستا بردری بی ایلا پکونا خواه بلا رزمو خپلا خیخا نشم وی چه
Asta e cert, asta e șol, eu rămă vece cu anci ta, că abia mă uvă, ce țic de uvini ai ce ta, da, curke. Mă nana zile, cam ca hăervi, ies mic iubăl da să șaier la rice. E dă pus targa mea, eu mă pera țic, nu da el de la hal, că puzăre că zile ri, dar ea bi șaier, da, că ta bine ai pupă zur, că pu da lăi, da lăi, pa educhigi, mână dil de li. E dă de șaier, nu-mi dai ci nargol. Ba, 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 ba! السلام علیکم تشکر ایچی تا چی ما تا وویل چی سکوی دا سوایی تا چی ما تا وویل دا سکوی دا سوایی ما یه پا زواب کی وویل تا کلی و تا کلالا دیر منانا غال هم خپل سرحد لری چغلا کوي تا خو غلا بي ويري بي پروا کلا ډيري ایکسپير پکې نه نه کړا کس چې نار ګلا هغه دا کلا یا ایچه مینه ده داسه لوانه های کرم تکسا مینه ده داسه لوانه های کرم پار کندب که مینی ولی وی بریتی منه نکم اکدر من داسه یه مود گوڑ شیر یه مصرد ای که اجازه رو که وی بیای بیایم که نیمی بیای بخی بیایم نا ارشاد ارشاد مانا نا کما اویایی چه ده غریب خاک پوچاوه پستر گیدیند شه آمین ده غریب خاک پوچاوه پستر گیدیند شه آ دنیو خا روپاوه پستر گیدیند غریبون ده دار با دار کرل یه سایه با کسا زن زن سیبون سدی ده دار با دار یه وچه ولی غریبون ده دار با دار کرد و سایه با کنده رنده زوراوه پستر گردیم نشر میگه زکا سترگ دشوه خوده زکا دار او رزی چی ده میخوا پا کمی خو سترگ نرای دا خوده شوه ششی ببر جوالی بی کل بشن خانه نخو خدا چی یه وقتم فکتل یه وای داسم ببر تو کول یه وای داسم نچه اردی که سترگ ایبکه یکیوی نه شرمه که زکا سترگ دشمه خوده دا پرادی خاکی نخوره پستر گردی ارومه نماده گه استر گرد یا ار وقت گرده گرامه پستر گردی کی تو نه جدا سه اینو خواه بخواه یه تو تا ویای ما یه زگول بشر خان تکس ها؟ تو تا ویای ما یه زگول بشر خان آسه زون بشر ماوه پستر گردیم ما لڑکی میں قدر من کہ خیر ودا مارے خر پر شوی دی اینو من اسرے بنت یای منگڑی ولا خدا خال کے وچ داس کھے بدی خو یہ گون گڑا مان پاتا نہ لگی کی چھ شاعر چا ولی وی قدر من ای میگ شاعر ای دی غیزی پیرا و بیا چھ زگل بش خان سرات وڑ شعر نہ تس تازہ رگم یہ غفر ام پلو یہ مہربان خدا اس پرم